دریر وزیر چلور در پینزه یاول تا باورش پدی اولی که به انشالله داست شان وله در دیر آده پوی موه شان زنی استلی دی انشالله دا چه خالی دیر تگر در بیناند بس نو دا یوزه بیا با بلو تا تورس انشالله بای که وله دا بیا بلو تا تید بو هم دو هم لمبر دی چه تیزگی سخم انشالله شان خالی سو دا کټن نم ټول دی پښکین دا غندر بنا نه دینه وچ در بنا نه زنی سسې سامن سین پو اله تست ته درې مو ته ده درې مو ته ته ډیر اندازې پرې بار سویچ د سلرم وته بس دا کټونه چې دي ټول ډک ان شاء الله دا تقاضا وی ټول خالص دا ټول د بینو نه دا د شپې د بینو دا ورځ د دا پنځم لمبر وتاک دا زیوس خطول خالص دا پات دی ملګری دغه سی باری.